ګلبودینه او زه فکر وکړ چې د دې ته پریزنټاری او زه هم پریزنټرایم نو دا ماته وی چې په دې ټیم کې ستاسو په خپل ټیم کې په چا باندې ډیر زیات ټوکی وایي په نېشنل ټیم کې کنه په بس هر یو په نېشنل ټیم کې په خپل ټیم کې دی وی نېشنل ټیم کې مونږ اکثر ډېر مونږ زغه کامیابی راځي دم د ټیم ایوالای دا همیشا ډېر فرندلی ماحول کې سره یو نو ډېر ټوکې زو شاپورتا دران والا ما نو نس په میدان کې ډېر پازاب نو رات ډېر ویل سي غلایسا مالینا نو شاپور یو داسې ډېر غزړ غړ زړ خاوند نو اکثر زغه باندې ټوکې ډېر ځات زبراوي بس غسر متبیت لګي ضرور سي طبيعت نه لګيږي نه نور سرم لګي طبيعت خو هغه داسې یو خو دې سي ډېر زړ جدي کیږي نو مونږ ته غوسم خوند راکې او بل ډېر فني ده نو دا غشه ده زګه زګه ډېر پزابو ما زه ته همیشه چوین ما همیشه په خپل کې د خنداوي که چیرته د لوبه بایلول وي که د نوی بایلول خاند ډېر زیات درازه په چوشه کېده یم باید مو خندو په غمونو غوسنه کېږي غمونه چې سمرم زیات سي نو باید په کار ده چې یو چا سره ملاقات کې اسو کوین نو باید داس یو اکسپریشن ورکې سي هغه پوي چې لاس وړي په خمیزاج کې ده د اصغر سره د مرګرتیا څنګه ده اصغر خو لاس کولونه ورسره ما نو اصغر خو یو ځان ته یو شخصیت ده یعنی زه ډیر احترام ورته لرم خدای شاید چې هر چیرته وي نو اصغر سره زه ډیر نږدې ما ډیر ټوکی ورسره کوم ډیر ښه مجلس ورسره لرو هر وخت سکله هم یو پټو ور باندې یا په داخل په کابل کې نو اصغر یو ځان ته یو ځان ته هغه کې ډیر هغه هم ډیر ګپ لګی خو اوس لږ سینیئر ده لږ ذمهوریانې پې زیاتې دي نو اوس لږ غلی ده د یو جالبه قصه راته وکړه چې ستاسو په ټیم کې څه وخت چې تاسو په دې چینجنګ روم کې وایه څه شی کیږي هلته هغه سیکرت بغه نه سم ویلی هی سیکرت زموږ سره لږ لږ شریک یې ولا بس دومره خاص نه یې شی خو اکثر دا وی چې کله ماحول ښه وي ماحول پر ډیپینډ کوي که میچ وګټو نو ډېر خوشحاله یو الکان ډېر اکسایټډ وي ډېر بعض الکان ډېر تنګول کوي څوک میوزیک ولګي ګډا کوي او سه میچ وګړي کنه یم ګډا کوي څوک ډېر قوي دي څوک ګډا کوي هغه یو شهزاد د هغه اوس نسته نو شهزاد مونږ ډېر ښه ګډا کوي نو ټول کوي اکثر مونږ اتڼ کوو الکان ډېر زیات میز ګټل نو یو ښه شوقي اتڼ کوو خای سحمت څنګه دی ما ولیدل چې ورور روان و هغه څنګه دی هغه تو څه منل د لږ سره ما ټور نه کړی د کابل کې مور سره کتلی خو دسه کوډر دسه باینرجی الک دا ډېر هغه ما میشه خان دی په مخ باندې خنداوی نو ډېر دسه ینګستر دا خو ډېر باجورت دا ما ته نن جیسن وویل چې تاسو په تیم کې یو څوک دی وی چې خ جګلک دی او تاسو غیبانې چرګنو میخای دا څوک دی نه موږ سره غو نستا تیم کې نو په ګم ازوک به خو نو مونږ خو ډیر دی خو دلته نه زمېلې نه تنه شته ویلای زه په قیس را وغوړم چې دی قیس احمد سره به یو څو خبرې وکړي جان که دلته راشي زه پیګم چې تاسو د ټیم کاپټان وینې نو هغه هم زما سره نن پریزنټین کوي دلته راش په منځ کې ودرېږي ها لګي و زبره ما ته خبر قیس دره ته سی پی ال له سفر دی وک او جالب چې ودل التر دا تاسو یو ټیم کې ډیر غټ پهلوان هم ولته ما په خیال بسم الله الرحمن الرحیم پهلوان خو موږ سره ټیم کې نه خو جالب دا او مال چې پهلوان سره مخامخ شمس په پهلوان چکی وي خو زهر چاینامین خو یو میچ کې ما وکړه نو ډیر خراب وای مالګه تاسو سره په ټیم کې دا خو خیر د سې خو سفر دیو نو نن میچ بارا کې سویل غواړي څنګه میچ کراود سویل غواړي داخله راغلي دلته نن د جمعې ورځم دا دوی د پیغام لري ځکه نن ډیر خو میچ د سیکنډ میچ کوم یو دا میساینه کو د سپینغر میچ د دوه ټیمو پر ډېر ټف میچ دا نو تاسو سویل غواړي نن میچ بارا کې دا موږ میچ بارا کې او دی غوي میچ بارا کې اول خدای نه ډیره مننه کوم چې دای راغلی دی او اول د جمعې ورځ دیم دی ته مبارکي او دای نه ډیره مننه چې لته راغلی دی او خپل د اتلان تشویق کوي او میچ ګوري او نور نه هم هیله کوم چې راشي او ګراوند ته او اتلان تشویق کوي میچ برکه زه خیال ده میچ برکه نه دا خیال ده چې مسینه خو ټیم ده سپین غرام کم نه ده چې مسینه کیو ګټي مونږ ته بخای هغه څنګه هغه به دې مونږ هغه به درې وبلی ختم شي او دا تاسو د بند امیر سره څه دښمنی لرئ بند امیر خو کوم بند امیر خو نه میچ سپینغر نه هغه وی لوبې بایلولي هر څه د بند امیر پک را باندې خبرې کوي تاسو غواړئ چې هغه اوت شي دا ولی نه مونږ خو فکر نه کوو بند امیر یو ډیر ښه ټیم ده ځکه کپتان داسې کپتان لري یعنی ډیر مشکل سره به تراګره
ایکسپیرینس ده او ډیر ختم لري ډیر پرون کوشش هم سیمه تر وګړو مونږه خو بدبختانه ونه خو یو ختم ده زګه هر یو ټیم سی نو هر تر سوځي یو نو قیس جانم دا ما ته ویا چې د تاسو کاپټن په څه شو باندې ډیر زیات غوسه کیږي غوسه خو اوسه پورې نه ده کړی خو چې فیلډر دومره خو کوي کیپټن خو کوي دومره خو کوي هغه مس فیلډنګ چې کله وشي نو هغه ته غوسه کیږي چې ډیر غوسه شي وای دی خوشا ښه موږ به دغه ای دی خوشا دا به پریږدو راړ بشي څو دقیقې پاره